الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا إمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسونو دا مبارك سلسلة و او بدي كتاب كي غدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواقه دي سنر نقل كري چه مشهور دي پا الاربعون النووية باندي سدى پاس سلويق دي سنر جمع كري. فاخرني درس كي منغا حديث نعمان بن بشير رضي الله عنهما بيانو چاگه پا دی کتاب کی شپگم حدیث تے او پا حدیثونو کی بنیادی حدیث تے ان الحلال بین و ان الحرام بین، حلال هم واضح دی او حرام هم واضح دی او پا منز کی مشتبیحات تی چاگه دی روخل کتا ندی معلوم دا دی مشتبهاتونا او دا دی شبوهاتونا بزان لری ساتی دا دین دا افاظت تا پارا دا دی حدیث مقصدو وزا حد پورا التشیو. نو اخرانی مسئلہ چی آغا پاتی شیو آغا داوا چی دا دی حدیث یولو یا فائدہ دادا چی کلم پتا بندی اشتباه راشی چیر دا کر با دیسی او کدا با دیسی نو اصل تا با واپس کی گئی ستا اصل تا چی پاگی کی اشتباه نیشتی دا او فائدر دی حدیث پاگی بدل مثال درکو لکو سی او سڑے دی وخ اولی دا بازار کی خرسی گی علا لکڑیشو ساروی خرسی گی او دبا کی شک پیدا شو اشتباه چی دا با مسلمان علال کری دا ساروی او که غیر مسلم با علال کری نو منگ بسیت روجو کو اصل تا خانو اصل سا دے منگ دا دا ویو چی تا دا مسلمانانو پا ملکی نو اصل دا دے چی دا با مسلمانانو علال کری او اصل پا خوراکو کی حیل دے فدیس حالاتو کی خواه کچھتا یو سڑے دے اس دا مشرکانو او دا مجوسو پا ملکیو سی دا بود پرستو پا ملکیو سی او پا دبان اشتبار علا شک کیشو چی دا با مسلمان دا ساروی علا لکڑے که دا با مشرک مجوسی علا لکڑے نو اصل سدے اصل دادے چی دا با مشرک علا لکڑے ولی زکر چی دا ملک دا مشرکانو اصل تا واپشو مسئلہ حل شو دا دیر خکولی بنیادی فائدہ دا گورے هر زکی چلی شک پیدا شو اصل تا واپس کے گئے لکو سیو سڑے دے او دس چار دام کئی او بے او من دید آگی دا پارا دا او بلگی بدلی شوی دی خو پلیتوالے پکی نخ کئی دی او دے شک کئی دے جیرہ دا با پلیتی کئی نمگو اصل تا واپس شو اصل داری چلی او با پاکی دی ندی سر وسوسیم ختمی گی چلی اصل تا سڑے واپس لکو سیو سڑے دے او دسی وکو او بیا حرکت محسوس کو بدی خپل بدن کی او شکی پیدا شو چیر زمان با او دس مات شوی که نبی نسط با اپس کی اصل تا اصل داده چی او دس ندر مات یہ دا وسوسه دا یقینی خبر اخونه دا حدیث کیم داره زی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی و جی سو پوری دیتا بین نی را گلے بین دبانی نی لگی داره آواز دی نی آوری داره او دستی نیمات مطلب دی حدیث سے دی مطلب تیری چی پا وسوسو باندی دین نرے بینا پا شکونو باندی دین نرے بینا زمان دین واضح دی بلکل واضح اصل تر رجوع کوا زمان پا دین کی وسوسی او شکونا دا قسم خبری نچلی گی نو دام دی حدیث سے اولویا فائدہ و او باقی فائدی چی دی اگا اخبر زی کے بین شیوی دا اللہ پا توفق سر شروع بکو اس انشاءاللہ دا اوام حدیثنا
په دې کتاب کې اووم حدیث چې دا حدیثم بعضو علماو په هغه حدیثونو کې شمارلی دی چې دا وي د دین بنیادي حدیثونه دي. دا حدیث دی عن ابي رقيه تميم بن اوس الداري رضي الله عنه. حدیث د ابو رقيه دی تميم بن اوس الداري وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده الدين النصيحه دین د خیر خواهی د نصیحت او د اخلاص نوم دی. ډیر فایدهمن حدیث دی دا وضاحت کې به تاسو واورئ بیا دې فایده. دین د څه نوم دی؟ الدین النصیحه دین د نصیحت د خیر خواهی او د اخلاص نوم دی. قلنا لمن صحابه کرامو تپوس کو د چا دپاره اخلاص نصیحت خیر خواهی د چا دپاره؟ لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. ده چه ده پر؟ ده الله ده پر، ده الله ده كتاب ده پر، ده الله ده پیغمبر ده پر، ده مسلمانان و ده مشران و ده پر او ده مسلمانان و ده عوام و ده پر. ده حدیث امام مسلم را وله او چه کل وضاحتو کنو تاسو بي انشاءالله خبوش. راوی ده حدیث ده تمیم بن اوس الداري رضي الله عنه. نجدي ورزك من ده تذكيره ورده دجال سرقم له شيخ ونجدي كم درس كي تذكيره سيرت درس كي نهم كال كي راغل او كي بلکل پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات راغل نهم كال كي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات راغل اسلام قبول کر چیز بیا دغه ټیم کې د دجال اغا قصه پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبین کرده جساس اغا حدیث الجساس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی عملگر ہوتا ہے بیان کو دیز کی وہ فائدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر دا چا نوری دلے ہو دا دجال دا دا قیسہ دا تمیم نوری دلے لیکن مخی خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دجال بارے کی خبری کڑی ہوئی زکر اگر حدیث کی دادی منگ بیان کڑی ہوئی پیغمبر ہوئی زکر خوش حال شو چی دا دا خبر بلکل آگر شاندلہ کسنگ چی ماتا سوتا مخی کڑی ہوئی پیغمبری روایت کئی دی چانا دی تمیم نا او دیتا علماء وی روایت الاکابر عن الاصابر دی مشران روایت دی کشران نا کلا گوری مشران روایت بیانی دی چانا دی کشران نا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم هستی دی وہ خبر را نقل کئی دی چا دی تمیم رضی اللہ عن دا بگی وفائدہ او یاده کی دا ابو رقیه دا دکونیت ابو رقیه تمیم اخفل نم دے دے پس سلو اختم حجری کی وفات شئر دے بیا او دے مشہور صحابی دے او ما پس سیرت کی چکل دا دا واقع بینولا دا قوم چکل رائے او دو اسلام قبول کنو التا ما دا باز فضائل بین کری اگی تا رجوع کولے شئی. دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی الدین النصیحہ دین نصیحت توئی دین سے توئی نصیحت توئی دی نصیحت سمانہ دی خیر خواہی اخلاص خیر خواہی او اخلاص. عرب دا خبر کئی چکل گبین وینی او بلکو صفا سترگ بینی اصلی ملاوٹ پکی دسشی نی وی عسل ناصح دا گبین سی دی سوچا دی یاو تنصوح وی نو زکر دی نصیحت تنصیحت وی زکر جدی که خیر خواهی و اخلاص پروتی ملاوٹ پکی نی خدقشن عرب چی دی درزی تا ناصحهم وي عرب درزيتم ناصح وي ولي وي دي دو توتي يو كي او دستن ندستن پا كم مرش جامعي گندي دي دي پاربي كيو نم دي المنصحة المنصحة خانو دا نصيحت چي سو كي نو دي اغا كمي چي کم پا دي انسان كي دي
دا غي دا ختمولو کوشش کئی لکه سنگ چی درزی پا کپڑا کی سسوریوشی یا وش لیگی نو دا غي دا گندلو دیو کولو کوشش کئی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الدین النصیحه، دین دا خیرخواهی نم دی، دین دا اخلاص او دا نصیحت نم دی. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شو، داری کونه چې دا چا د پاره، د اخلاص د چا د پاره، خیرخواهی د چا د پاره، او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. د غلي کېدو څه فایده ده؟ شوق پیدا شي. څوک چې دا خبره اوري پاکې به څه پیدا شي؟ شوق به پیدا شي. ډېر حدیثونه داسې راغلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ډاری خبره نه کوله، داسې به وایي درې کسان دي چې هغه به دیسي، سلور کسان دی و دیزی که دین نصیحت ده، خیر خواهی ده، ده چه ده پر گلش صحابه کرام بخپل تا پوسو کو. ده دیدیسی مثال ده، یو حدیث متفقون علیه، حدیث ده بسی بخاری سی مسلم که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرگرو تاوی اخبرونی عن شجرت مثلها مثل المؤمن، ما تا دا آغی ونی پا بارکی خبر را کی چاکہ دا مسلمان پشان دا، مسلمان پشانی جڑ لمضبوط دا، دا مسلمان پشان سانگی دا آغا ونی چلے بر دی بر طرف تا دیو مضبوط ون دا مزیدار میو ورکی. نو قوم یو بل تکتو، عبداللہ بن عمر وی و چا یو تکتو چا بل تکتو، او بیا بازو پا کسی چلو کو دا دی شلو میرو دا کمی ونی چیری دای زکر کوری چاوی دا ونه دا چاوی دا ونه دا. عبدالله بن عمر وی وی زماز رکی دا خبر را لی و القی فی نفسی انها النخلا، وی زماز رکی دا خبر را لی چی دا کجور دا کجوری ونه خنوی دو لینا وی فجعلت اريد ان اقولها. یو میچی پیغمبر لجواب ورکوم فاسم ويم يا رسول الله كجوري وانا فإذا أسنان القوم هم شران الناس مجلسك فأهاب أن أتكلم هبت رباني دا غب مشران وبمخك بس سن خبريكو قداسي محترم خلقو علم دا بارا أدب دا دا طولنا أهم خبر أدب دا بكيني كنا دين نشيز دا كو. ادب و ادب، ادب و ادب دا سی ادب و پسلفو کی چی تپوسی مکو دا استاز دا علم دا مشر دا سپینگیری دا دیندارا دا هر سڑی باغوی خپلی و ادب خپلی و مقام بلور کرده. پس دو گره عبدالله بن عمر تا جواب معلوم ده، یه روایت کی رازی وی زرکی می وچی وی ما خوالتا ابو بکر و عمر نیسو پا یوزی کی دے ابو بکر و عمر نیسی نالتا بسو خبر ہوکی دیتا دا مشران و قدر ہوئی کل چی دی قدر و احترام دے استازانو کو دے علماؤ دے دیندارو نو اللہ با دی وزلی اللہ با دی وپلقی او اللہ با دی علم نصیب کی اللہ با دی پا دین باندی پوکی. بے ادب سڑے بے ادب دے نا پا دنیا کی کامیابی او نا پا دین کی کامیابی گی تا چیل ہر چا خلی تور دائیں گی نا استاز پی جنی نا مشر پی جنی نا کشر پی جنی نا سپنگیر پی جنی نا دیندار پی جنی نا دا پی جنی چیل پوہ دے بچیل چا پا مخ کبھی لگیا بھی لگیا بھی نا دائیونی سڑے پا مجلس کی جی شروع شی لکه اوس دیسی عام تا پوسی بیدا مسئله سنگ و دی برا و دینکی خس پینگیری نیستی لکه سبر خوک کن علماء نیستی لکه سبر خوک کن نو دا علیم خلیتا موردینکی دا سپینگیر خلیتا موردینکی احترام و احترام زمان توسط زلین نصیحت دیوره. الحمدللہ پا تاسو طول بندی زمان خگو مندی تاسو طول دی با ادب او احترام والا خلقی خو نصیحت دیده پر کو چی زان پا دی طریقه بندی خمز بود که دیده پر نصیحت که
ده فايده مخې ته راغله. او زمونږ مقصد په درسونو کې ورئ نه چې کتاب ختم کو او حدیث ختم کو، مقصد مسلمانانو ته فایده بیانول دي چې دوی ته څه خیر ورسي. نو دا زموږ ټولو دپاره نصیحت شو دې حدیث کې مخې ته راغلی چې عبدالله بن عمر د مشرانو د لاسه جواب ورنه کړو، حالانکه جواب یې څه و؟ جواب یې صحیح و، ځکه چې وی فلما سکتو ټول غلی شو. قال النبی صلی الله علیه وسلم هی النخله اخو د کجوري دا ونه ده کن. وی بیا ما عمر رضی الله عنه ته وی کور ته چې راغلو پلار ته مې وی چې ماته پته وه، وی ماته وی چې ویلی به ځه تا جواب ولې نه ورکړو، که تا جواب ورکړی وای نو زما دومره د دې دین هم خوښ و، یعنی په دې زه خوشحالېدم چې زما بچی په دین پوهېږي، زما بچی لا دومره دی چې د دین په باره کې جواب ورکوي. نو ډېر احترام کوي د مجالسو او د مشرانو او د استاذانو او د سپین ګیرو، او انزلوا الناس منازلهم، هر سړي له هغه مقام ورکوي کوم چې د هغه دی. الله به دې ډېر اوچت کړي، ډېر به دې اوچت کړي الله. نو الله دې په موږ کې آداب پیدا کړي کوم چې اسلامي آداب دي، او الله سبحانه وتعالى دي مقتول علم نافع نسبك. خبره مې دي پوری رواغ است چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقو خبره وکړه به بس شو غلی به شو چې دی ملګرو کې شوق پیدا شي چې دوی سوی. نو الدین النصیحه، دین طول په خیر خواهی کې را جمع دی. د دې سیمه مثال دی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی په سنن ابي داود کې مشهور حدیث دی، الحج عرفه. حج څه دی؟ عرفات. بنیادی خبره وي په حج کې عرفات دی. نو دلته معنی دا شو چې په دین کې بنیادی خبره څه ده؟ نصیحت دی. او نصیحت څه ته وایي؟ خیر خواهی ته وایي، اخلاص ته وایي. په دې معنی باندې ډېر حدیثونه راغلي دي، لکه یو څو به زه تاسو ته ذکر کوم. یو حدیث کې داسې راځي، د جریر بن عبدالله رضی الله عنه، او مشهور دی جریر په دې باب کې، دغه حدیث په دې باب کې علما لازم ذکر کوي، وایي چې بایعت رسول الله صلی الله علیه وسلم على شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاة وايتاء الزكاة والسمع والطاعة. وي ما ده پیغمبر سره بیعت په دې خبره کړه، د توحید په کلمه د پیغمبر په تابعداري په شهادتینو باندې، او دا چې مونځ به کومه، زکات به ورکومه، او د خپل مشر امیر او د حکمران خبره به منمه، د هغه طاعت به کومه، والنصح لكل مسلم، او د هر مسلمان خیرخوا به یم. په دې ته ګوره پیغمبر بیعت اخیسته چې د مسلمان دپاره به څه خیرخوا. والله العظیم، والله العظیم، که چرته موږ ټول د یو بل دپاره خیر خواه شو کنه، نو تاسو به وینئ چې دا معاشره، دا قوم، دا امت الله کوم ځای ته رسي. د مسلمانانو احوال به برابر شي. دا خبرې په کتابونو کې او په درسونو کې پاتې شوي دي، خبرې په څه کې پاتې شوي؟ په درسونو کې او کتابونو کې دي. حقیقت لراشته خیرخواهی ډیره لګه ده. زه ستاسو یو قصه بیان کوم، د جریر دا صحابي د پیغمبر چې دی بیعت اخیستی و پدې، او صحابه کرام خو بیا ناشنا خلک و کنه. امام طبراني دا روایت راوړی چې جریر سره یو غلام و، یو مری خادم و، نو ویلې ګو لاړ شه ماله یو اس والا. جریر دی خپل خادم ته سوی مال سواله اسوار ناغول په دریس و درهم اسواغ اسو، او اغا اسواله هم ده زن سر راوستو چی پیسی دل درک، یعنی اسم راوستو او ده اس اغا مالیکم راوستو، دوان راگو. جریر و تویوی دی اس ته چیو کتو گورا، سبحان اللہ، خیرخوایی ستوی ازده که خا مسلمان ده پار خیرخوایی. جرير وتويد أسول توي فرسك خير من 300 درهم، ويستاذ أسول دريس درهم ونوره.
أتبيعه بأربعمائة درهم؟ فصدور سوى خرسي كورا خبر بسوشي دريسو فصدور سوى خرسي أقول ذلك إليك يا أبا عبد الله أبا جتات سنك مناسب كارينا وسألت دبي عد كري جزب سيما خير خواهي ما أو دلت خبر دي أسوال چاة واپس كرا جرير تي واپس كرا جرير وي جب استاد سنك كارينا أقول ما تغده كاري چي ده دي سلور سوره بوره دي پا پینزه سوه خرسه آقا تي جرير بستا تا ابو عبدالله وي تاج تا ابو عبدالله جي دي خبر واپس كلا وحال تبعات كده ناغوي كما تي دي واپس كنا دا خود پینزه سوره بزياد دي پشپک سوه خرسه او روان روان اتو سوه تا خبر ورسه اگو را بدری سوه خرسه خبر رسول را اتوصل فاشتراه بها فاتسويت وارس نبي اخبر غلام توي سبحان الله يوي حد تباشي وي دادي عرب وعدتي سي خيري ندي جني التباشي برشتيا عزيز وي التباشي انطلقت لتبتاع لي دابه لا لي زمان باردي اسغستو د دې لپاره مې لېږلی وي نو ما پسې دی سړی هم راوست او بیا که سړی وي ما ته وایي چې ماتره ماتره څه چې ته وایې څه چې تاته ښکاري نو وایي ما خو هلته د پیغمبر سره بیعت کړی چې زه به خیر خوایم او هغه به خبره ما ته راواپس کوله چې څه به مناسب تاته ښکاري نو ما ته خو مناسب دغه ښکاري ده کومه جوما وي نو وایي سړی دې راپسې هم راوستو داسې سره زه ګدلته بدریس او خبره ختمه کړه او به ختمه شي خو هلته هغه سړی راوست او سړی جریر ته ووایي چې څنګه تاته مناسب ښکاري او دا خو سم مؤمنان دي مناسب خو ویداري چې درې سوه خو نه دی او بیا مناسب ویداري چې دا د څلور سوه هم نه دی مناسب دا دی چې دا د پنځو سوه هم نه دی دا د شپږو سوه هم نه دی دا د اوو سوه هم نه دی مناسب خو دی دا د اتو سوه دی نو د درېو سوه نه خبره ورسېده څه ته اتو سوه ته يريد كرزي فقيل له في ذلك ويتشاو تيشي أبو عبد الله جرير داس ناش ناس ريد دريس واسطي ورسو أتوسو تدي خبر ورسول وإني بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم ماذا بيغمبر سر بيعت كدو جزب هر مسلمان خير خواهي با. الله أكبر ديزي خير خواهي مجد دي ها؟ ما هو كان ده خبري باتي شوي دي با كتابونو كي او ده اغا زوانان اغا بخبرو كي براتي دي وز خير خواهي دير لك خلق شتي شتي لك خلق دي حلاكي پیغمبر سوي صلى الله عليه وسلم فسهي بخاري كده حديث سهي مسلم كي مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد ده مسلمان ومثال بمينكي بمحبتكي بشفقتكي دي سيدي لك يو بدن إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى دي بدنكي يو أندام بني تكليفي نطول بدن بتكليفكي يريد كده سيرزي المؤمنون كرجل واحد مؤمنان طول دي يوسري بشاندي إن اشتكى رأسه تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر كبسري درلش يبطول بدن تكليف لا خير خوي إنما المؤمنون إخوة تشو تشو دايت چی مؤمنان رونه دی مؤمنان دیو بل رونه دی وسخو بیا زمان پا دی قوم کی لخ پل قوم خبر بکو پا دوی که خدا سی خلقو مشتی چی بل پا تکلیف کیوینی انتہائی پی خوشحالی لکه اس پا دیرکی او کسی نی کاری نشتی او دیدی تب کسی که بایستاس کارشتی کنی سخ خوشحالی گی چی سوکتوی زمان کار نشتی
فدي انتهي خوشالي كي تو تو بما قرزه او بما تكليفته او يا يرز نور مزدوري نشم كولي بيماري مزين نهائي زما زي زفت مو هل تديم خوشاليش دالا بريد جدا سر مرسلوك ابرز ما توست قصة بين كده كنا شق قصة ما بين كده كارنامه ما توست بين كده دلتو كنا نا غنا اخو ما بين كده هل دا كشي بيمار بروتو اغو تديره طولة بريخ ټول ډېرې وته پرېښودو هغه په خپله کمره کې بیمار پاتې شو او هغه بیمار په باره کې نن راته بیا چا خبر راکړو چې وفات شوی دی نو د دوه درې ورځو بیمار و د یو څو ورځو خدمت و او د هغې دپاره تا هغه یعنې هغه ډېره پرېږدي او هغه ځای پرېږدي چې په ده به اوس پیسې لګول غواړي او د ده سره به هسپتال ته تلل غواړي او د ده سره به منډه وهل غواړي چی شو خیر خواهی خیر خواهی دور کشیوی دن سبا الا من رحمه ربی چی اللہ پی رحم کرے و دا دیر لگ بندگان دی و قلیل ما هم دیر لگ دی چی دا دا مسلمان خیر خواه دی اگا حدیث گور منگ بار بار وائیو لا یؤمن احدکم یو سڑے دا آگا وقت پوری مؤمن نیشی جوڑے دے ترسوی چی دخ پل مسلمان رو دا پار آگا سنی خو کڑی کم چی رزان دا پار رو خواقی زوی ما دا خبر زب یقینی کو ما پا دی حدیث من دی عمل انتہائی گران دی انتہائی گران دی جیسے لکن دیر گران دی لکن پیغمبر دانی دی ویلی چی دی مسلمان دا پارا خشی غورا کن نا ویسی چی زان لغورا کی ہاں اب بل ورکے دیر گران کار دی دیر گران کار دی سچی دخ پل بچی دا پارا ورکے بل بچی دا پارا ورکے سچی دخ پل خزی دا پارا ورکے دا بل دا خزی لبے ورکے سچی دخ پل مشرانو لورکے دا بل مشر لبے ورکے اونا ننسبا کو حالات دا دی چی بل تا نقصان پس طریق ورسو لیادو باللہ بل پس تری قبانی کندی تروا چوا پس تری قبانی بل کم زورے کا پس تری قبانی و تا نقصان ورا سوا حالت خودی جی ترسی دری جی نو خیر خواہی اللہ دی بمنکی پیدا کی الدین النصیحہ دین دا خیر خواہی نم دے اخلاص نم دے خانو دا اللہ دا پارا للہ اخلاص دا اللہ دا پارا نصیحت دا اللہ دا پارا نصیحت دا اللہ دا پارا سمانا دا یعنی دا اللہ دا پارا اخلاص دا اللہ دا پارا اخلاص ستا ہوئی یعنی خالص عقید ساتل سوچا عقید ساتل دا اللہ پا بارکی دا توحید عقید ساتل اللہ پا بارکی نصیحت شروع کی گی دا دیزی نا خیرخواہی شروع کی گی دی زینا اخلاص دا اللہ پا بارکی یعنی چیو سڑے دا عام و خلق سر مخلص دے خیرخواہ دے او دا اللہ پا بارکی اخلاص نشتی شروع با دا کم زینا کے دا اللہ نبا شروع کے اخلاص دا اللہ پا بارکی سمانا دا یعنی دا توحید عقیدہ بساتی دا اللہ سر با پا الوحیت کی پا ربوبیت کی پا اسماء و صفات کی خصوصیات کی پا دی کبوس رسول نے شریک کی دی تو ہوئی اخلاص دا اللہ دا پارا او سچی رتا اللہ ہوئی اغبا اغبا کی چی دا سن دی منکی دا غین بزان منکی دی تو اخلاص دا اللہ دا پارا للہ دا اللہ سر مخلص سا دا اللہ سر مخلص بسنگے کم کلمہ چی دیویلی دکن لا الہ الا اللہ با دیوانا مضبوط سا چی دا عبادت حق دار یکی وازی اللہ دے او سچ رات دکا اللہ وی اگبا کوم او چی دا سنمی دکا اللہ منکینو دا غین با منکیگم دیتو اخلاص دا اللہ سر مخلص سا دا اللہ سر
بيولي كتابه ده لدى كتاب سره بمخلص وسي نصيحت الله ده كتاب ده پاره معنى ده چه ده الله ده كتاب ده پاره بمخلص وسي او پا دي که طول اسماني كتابون داخل تي او پا اسماني كتابونو که بيا غور كتاب كم يو ده القرآن الكريم ده خانو القرآن الكريم سره بسن مخلصي پا دي با ايمان ساتي چه ده يقيني ده چه كتاب ده ده الله طرف نراغ دیتوی اخلاص دا قرآن سر دویم پاگی بندی با عمل کی با قرآن بندی عمل قرآن چی دا سن یرولی دا غی نیریگا چی سید تیویلی دی پاگی امر پاگی عمل کوا او دی قرآن تلاوت کوا دی قرآن دفاع کوا دی قرآن طرف تا دعوت ور کوا او پاگی بندی صبر کوا دا طول اخلاص دا اللہ دا کتاب دا پارا پا دیکی دیر کمی دی شتی که نیشتی کمی بمنکی دیر زیاد پا خلو بندی زمان جیل اللہ پا کتاب بندی ایمان دی سوالو کاسی وید اللہ پا دی کتاب کتاب سو شروطو نیاد دی زبا حقیقتو ام خبا کیگی منگن دلتم دیر شیناس دی جیب اللہ پا خیلی تا پوستو که تا دل اللہ پا کتاب کی سو شروطو نیاد دی ده بو خاندی جی دا خیری لندی نری دا لندی زوی پا دقا لندو سرطنی کی یو رت برابر و روزا قل اعوذ برب الناس سیوا نو ده بو شروع کی کل اعوذ ناول نید دا غلط ہوئی اگر یو سرط و تیه دی اگر بایتم کرو شروع اعوذ اعوذ کم زکی دی او کل کم زکی دی او قل هو اللہ احد احد کم زکی دی سورة فاتحة وورا غبورا سينا ورزي چي شو اخلاص دا اللہ دا کتاب دا بارا جمعي تاور مخي که پتا بولاك دا اللہ دا کتاب ملوی اے لندی سورتون یاد که چیسا بکی گی منس بکی گی او تو دنیا دمرو گٹی جو گزار پر واری نانا گزارن نا دنیا کسو گزاری که بنگلے ودر ولی دا نیم کیلی جیدہ دی اغسطے دی دلتا سپینگیرے شو ملائی پکی ٹھٹا شوا وہ دنیا نے پورا کی او دین دا پارا لنڈی سورتوں نے صرف یاد کچی منس بھی کی خواہدق لنڈو سورتوں کے ماتا یہ سورت واؤ روزا کم یو وہ کم چیرتا دیر خیا دی اغا واؤ روزا تگورا چی پا دل کی دے سمر غلطی آنے کی زیتا سنو دیتا پوستو کما دیتا طول نظامات تا پوستی دلتا ناستی که زمان بین گوری و کوری در روجی نبت تسو بیر قرآن ختم کردی در روجی نبت تسو بیر قرآن ختم کردی جوابی تاسو طول تا معلوم دی ار سری دق پل حال معلوم دی نو بیارایشی منگ توی پا جون کی برکت نشتا پا جون کی دا برکت آگا کتاب كتاب أنزلناه إليك مبارك الله إذا ده بركتون دك كتاب ما در لغل آغا ده بركت دك كتاب تا پر قول ده ستا پا كور كي بركت ده كم جنه رأيش ستا پا جون كي بركت ده كم جنه رأيش ستا پا بچو كي بركت ده كم جنه رأيش آغوی قرآن پی جرمنا ستا خزا مشران سپنگیری وی من قرآن نیشو يلي كم جنه بركت رأيش دا تپوز زمان دا درون دے کنے دے جے روجی نباد دسو بیرو قرآن ختم کردے دیر تکڑا سڑے بھئی دیر تکڑا روجی چی ختم شیوی دا تیر شیوی روجا تقریبا لس میاشت کی لس میاشتو کی یعنی یو پیر بدی نہیں ختم کردے گرانا دا ہاں حقیقت تھی لسو میاشتو کی یو پیر قرآن ختم نشو اللہ اکبر سلفو کی ببازو داوی ویچی دا میاشتی نی راکتا کی زرے مر لے دا میاشتی نی چی زیاد کی زرے
مړلې. یعنی وی چا چې میاش کې قرآن ختم نه کړی، میاش هغوی ته ډېر غوړ ته ښکارېدو. وی چا چې میاش کې ختم نه کړو وی بس بیت پوز مکو چې میاش کې د قرآن نشي ختمولی. او چې هغه مشران وی او ما ورته ویلو چې په لسو کې نه دی ختم کړی، په لسو میاشتو کې دلم نه دی ختم کړی. زباني موږ زباني وایو شو چې ډېره ګرانه ده. نه نه نازیره زباني ختمول، زباني چې زم چې یو سړي ته د یو شل پنځي صورتونه خیات کې دم غنیمت دی. شل پنځي صورتونه چې خیات کې ما دې ملګرو ته ډېر پوخا ویلي وو یاره د نن نه اته نهه کاله مخکې ما په دې باندې یو بیان کړی وو او ما دې ملګرو ته دا ویلي وو ما یو آیت روزانه یادوي او مې په یو ورځ کې نشي یادولی، په دوو ورځو کې یو آیت یادوي. هسې که چا زما په هغه نصیحت عمل کړی په نهو کالو کې به قرآن نه ختم کړی. یعنی که دې ختم کړی نه څومره لویه برخه به یې ویلې وي، خو که چا پرې عمل کړی نن درته بیا هغه نصیحت راتازه کوو بیا درته ویم. فیسبوک دې چې دا کوم ټیم ورکې د دې لسمه ایسه قرآن له فیسبوک لږ کوم ټیم ورکې لسمه قرآن له ورکا ته ګورې چې تاسو مو قرآن یادېږي. او ما تاسو ته مخکې خبره کړې وه، مشهور واقعه وه، د عربو یو زنانه وه څلور اتیا کاله عمر یې قرآن ختم کړی و. څلور اتیا کاله په عمر کې قرآن ختم یاد کړی و. او زمونږ هغه به ځوان راشي وی زه وی دا غټ بلاک وی زه پنځم یو ځای چې تولای شم او سیمټو بوجي وی دوه خېجو او ما ټول ولور کې دیوال دل په دوه منټه کې جوړ کو او قران ته ورو ورو سورې اخلاص وای دومره بدل په کې بریکونه ولګي او کتبره وشي چې به ته حالات ته ګوره. ځوان هغه پریده بوډا بوډا کوي وی زما وی جبا پیړه شي وی زمان وقت تره دین چه تا وقت زی دا عبادت وقت چه تا ختمی عبادت خود مرگ پوری ده عبادت تا مرگ پوری ده. نو اللہ پا اگر رونو باندی لوی رحم کرده چه قرآن مزیدار ویلیشی او بیا چه زبانی یاد کرده اللہ اکبر او بیا چه ترجمور زی او بیا چه پا تفسیر باندی پوهی سو خواگه خواگه نعمتونه دی، سو خواگه خواگه نعمتونه دی. ایچه ورمخ کشی یو ایمام منزد او شروع کی اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمْ. اجب خو گواز کیلئے دور دیر اچھت نعمت دی الحمدللہ علی ذالک. خو گواز دا قرآن خیستی تلاوت پا ترجمیم پوئی گی پا تفسیرم پوئی گی او پا منزکی ویلیمش او زبانی و تیادون دی باچا دی نسی دی باچا دی. ما تد آگا دنیا والا قسی مکو جوز دو سر پا کروڑا وزمکی دی دی وزر کرد دا قرآن دا ما سر قبر تیزی قبر تا ستا دا کروڑاو گره قبر تنزی، ستا جیداد قبر تنزی، ستا مزدوری قبر تنزی. دا قرآن دا چه زمان سینه کیره دا وما سر قبر تنزی. دا دین چه کم زمان پا سینو کیره دا ومان سر قبر تکوزی. دا علم دا چه کم من سر ده دا ومان سر قبر تنزی. کل چه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وفات شکا نا عبداللہ بن مسعود سخت جڑل ملگرو تیر جاڑے وی جاڑم بنا دن لسی سیلم نہی سی بکوینن بقبر یہ کیا ہو. عمر بن خطاب دا علم نڈکو دا علم ستا پسی نکی دا دین داری دا قرآن دا طول تاثر قبر تسی قبر بڑا ترنا کی گی دا اللہ پا ایزن سرا او چی دا کم طرف نا حدیث کی رازی کہنا چی دا کم طرف نا دا ملائک رازی ہر طرف نا وہ پا دفاع کی او عمل ولاری
وهلو تبدي نبريتي أبرز بقي ومولي سيويلي كيني وتجي جمي بوري وتناسي فدي كرني كي جمي بوري وتكينا عملوك ديو تربنا دلم دا آغا ملايك نيشي رات لكم جي سزا وركي منز برا ما في تشي نا دكو بمنزكو قرآن نا دكو بقرآن وي صدقات زكاة جهاد ذكر أذكار عبادات علم دار سمرا رات توشي دي ملينا سملك مزبوط ديوال جوتو واليش دا عذاب نبتش دا الله بايزن سر نو دا الله دا كتاب دا پار مخلص شئي وره مخلصين جان نجوڑ كده الله دا كتاب دا پار اخلاصو كده الله دا كتاب سر ننن شورو كي لگ لگ يادوي اول خدا يادول پره دا يادول خدا دير لري خبره نازيره سورة كسان تبدلت سهي بياده يوم جلي لگ كسان بيش نازيره وطا سهيات نازيره قرآن سهي نشي وره او بیا خبری نوری من شروع کو نو دا قرآن خپل برابر کی نو سبا کو الحمدللہ موبایل روتی دیو قاری پروگرام پر کی وروا چو گوتا بیلی سی که دا کم صورت چوی تلاوت بو سرم لیگی او آغی سا گور و وای او بیا ترجمه و تفسیر او نور ساسو خپل مرزی دا لله و لکتابه و لرسوله درم مخلص بید چا سره پیغمبر سر نصیحت دا پیغمبر دا پارا یعنی مخلصو سا دا پیغمبر سر خد پیغمبر سر بسن مخلصو سی پا غمان دی با ایمان رو دی دا آگا تابی دا ریبا که تولن لوی اخلاص دا پیغمبر سر دا دی دا پیغمبر لار رونی سا او دا جامی با دیگا خونو که رونی سر کسن چی پیغمبر وی مضبوط رونی سر سی چی سوک دیتی اخوا دی خوانکی د پیغمبر سره اخلاص داری چې داغه مرسته وکړي داغه دفاع د پیغمبر مرسته کله چې ژوندی و د هغې دپاره خو الله ځان له قومونه پیدا کړي وو هغه څوک وو هغه صحابه کرام اوس د پیغمبر د وفات نه بعد مرسته داغه دا ده چې داغه د حدیثونو د دفاع وشي څوک به د حدیثونو اعتراض کړي د هغې جواب وشي څوک به پیغمبر اعتراض کړي د هغې د جواب وشي د پیغمبر سیرت تی بین کړی شي د پیغمبر احادیث تی نشر کړی شي د ټول د پیغمبر دفاع د هغه سره محبت دی او د پیغمبر چې څه ویلي دي په هغې باندې عمل کول او چې رسنې منع کړی د هغې نه ځان منع کول دا اخلاص دی د پیغمبر سره اخلاص د پیغمبر سره دا دی چې ته د هغه په نقشه قدم روان شي څنګه چې د پیغمبر شکل صورت وو داسې به ستا یي څنګه چې د هغه غمخادي وه داسې به ستا یي څنګه چې د هغه لباس وو داسې به ستا لباس یي څنګه چې د هغه عبادت وو داسې به ستا عبادت یي دا قیسې به پکې نه کوئ چې زما مذهب او ستا مذهب تاویلې ماویلې او سعودي عرب ولا جدا او پاکستان ولا جدا او افغانستان ولا جدا او دا قیسې به پرېږدي د پیغمبر لار به مضبوطه راونیسي که اگه لاره ده مور پلار خلافی که اگه ده قوم خلافی که اگه ده جبی خلافی که اگه ده عادات خلافی که اگه ده زمان ده رواج خلافی خود تبا پی عمل که دیتوی ده پیغمبر سر مخلص و سیده حتی الوسع بکوشش که ده پیغمبر پا حدیث و منی ده عمل کولو ولی ائمت المسلمین او نصیحت د مسلمانانو د مشرانو د پاره د مسلمانانو د مشرانو سره به خیر د غوی خیر خوابه د مسلمانانو د مشرانو به سي خیر خوابه د مسلمانانو مشران په دو قسم دي ها یاد کی یو خو مشران ائمه المسلمین سوکتی د بچیان حاکمان امیران مشران دا طول پا دی که دن رایلو مسلمانان باچایان حکمرانان طول دی که دن رایلو دا دوی سر با مخلصو سی دا یاده که دا فیض دا دیدو خلکو تنه دا معلومه دا مسلمانان و دا مشرانو سر با مخلص دا اوی خیرخوابه خانو دا اوی سر خیرخوایی سده چی دا اوی خبر بمنی دا مسلمانانو دا مشرانو دا باچایانو دا حکمرانانو یو مسلمان حکمران دے خلیفہ دے باچا دے داگه خبر بمنی الا سر
چې د ګناه امر د توکي چې د ګناه امر د توکي بیا نه لګیل ته واځي حدیث ته چې د مخلوق د خالق په نافرمانی کې به د مخلوق خبره نه منلې کیږي. دغه شان د مسلمانانو د مشرانو سره خیرخواهي دا ده چې جهاد به هم د هغوی په مرسته کې کوي، هغوی پسې به شاته منځونه کوي او بغاوت به نه کوي په هغوی باندې. مسلمان بادشاه خلاف به بغاوت نه کوي او نه به نور خلک راپاسې بغاوت باندې. خیرخواهی دا د مسلمانانو د بچیانو سره یاد کوي دا منهج چې دا ډیرو خلکو ته نه دی معلوم. خیرخواهی دا ده چې ته به د هغوی سپکاوی نه کوې په ممبرونو باندې، کنزلې به نه کوې په بچیانو پسې په مشرانو پسې، بدې ردې ورپسې نه وایې په ممبرونو باندې. د خلکو په زړونو کې به د هغوی مقام نه کمې او د هغوی دپاره به دعاګانې غواړي، د هغوی دپاره به دعاګانې غواړي. زموږ دی ډېرو دا ذهن جوړ شوی چې کوم علیم اوس خطبې وکړه او دعایې وکړه د باچا دپاره یا درس کې څه وایي دا درباري دی. حق پرس خو هغه بل دی د خولې نه پشم ځي ټولې کاپیران کړو وایي دغه حق پرست. امام احمد بن حنبل رحمه الله و نور سلف صالحین ډیرو نه داسې خبرې نقل دي چې هغوی به بادشاهانو دپاره دعا وغوښته، بلکې دا به وي هغوی به دا وي وایي که موږ ته پته ولګي چې زموږ یو دعا الله قبلی یوه، نو هغه یوه دعا کې به موږ دا وایو چې یا الله دې بادشاه له هدایت ورکړي. ولې وایي چې دی دا بادشاه چې سیده شو نو ټول قوم سیده شو، ټول ملک برابر شو. نو ده خو ته یو جړلې دپاره دعا غواړې. اوس د دې چې دا علما چې کوم پوهه دي د دې مبارک ملک د علما د خپلو بادشاهانو دپاره دعاګانې غواړي، نو څومره خیر دی په دې کې، څومره خیر دی په دې کې چې اوس د یو دعا په کې قبوله شي او الله دې بچیانو ته نیغه لار وښیي او په نیغه لار روان شي او د اسلام خدمت وکړي، نو دا څومره لوی خیر دی. لکه اوس یو علم لیږي تاسو به اورېدلي داسې دعا پکې وکړي، وایي الله زموږ دې مشر له توفیق ورکړه چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي. دا څومره ښایسته دعا ده چې اوس یو بچا ته الله توفیق ورکړي د اسلام او د مسلمانانو خدمت کولو، نو څومره خیر دی. یا الله وي دسي ملګري ولې ورکړه چې هغه د خیر خواهي چې د دین لار ورته ښیي، دا څومره ښکلې دعا ده. یا الله پلاني بچه د خیر طرف ته مخه کوي، څومره ښکلې دعا ده. یا الله وایي د لاسه او خپو نه د دین کار واخلي، څومره ښایسته دعا ده. نو د مسلمانانو د بچیانو خیرخواهي دا ده چې ته د هغوی دپاره څه وغواړې، دعاګانې وغواړې او نصیحت ورته وکړي. ها نو بیا ګورې دا فایده یاده کوي، ډېر اهمه فایده. هر چا ته نصیحت کول د هغه د شان مطابق وي. لکه اوس مثال علاقه کې یو مشر سړی دی، مشهور سړی دی، او تا ولیدو په جومات کې او پینسې په ځان پسې راکاږي، هلکه ای برک برک پینسی سم خیال سید طریقہ بلیتا یو کشر دی ولی دو روان دی او پوستا مگا لکا پینسی برک سم خیال کشر دی نا نا کشر دی اس خبرنا دا سب دوم رکت مقامی نشتی معاشرہ کی تاو توی لکا پینسی برکا حرام دی دا ادوانو کی فرق کی دلتی او کشر دی یو عام مسلمان دی التی او مشر دی پو معاشرہ کی مقام دی اگر تا نصیحت تا دی سکے نو باچائنو تا نصیحت دی برا کی صحیح روایتون دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی باچائنو تا با نصیحتونا
خکارنکی سمانه په منبرونو به نصیحتونه نه کوي. نصیحت بادشاه ته کې څنګه وکړي؟ په پټه شرمې به نه. خوالی ورشه وینیشم ورتلې دیسې چاله ورشه چې هغې خواله ورتلی شي. په څه طریقه ورته نصیحت ورسوه. عمل پې نه کوي جي چې نیکی ستا غاړه ازادي شو او الله به د قیامت په ورځ دهغه نه دهغه نه تپوس کړي. خو ته خو الله په دې نه مکلف کړی چې ته په منبرونو باندې بیا لعنت عن کوه، په منبرونو باندې بیا خبرې کوه. دا منهج د سلفیت نه دی. سلفیت منهج واضح دی الحمدلله. مسلمان باچا ته به نصیحت کیږي خو دهغه نصیحت هم خپله طریقه ده. هغه په پټه کیږي، شرمولې کیږي به نه، د خلکو په زړونو کې به بغز نه پیدا کوي. چېره کله پسې یو شی نشر کوه په انټرنیټ کې، او کله په ممبر پسې خبرې کوه، او کله د جمعې په خطبو کې یادوه، او کله په درسونو کې یادوه. او زمونږ پښتانه خو دې ته سخت خوشحالي نرمولا دی، نرمولا دی. سخت ورته خوشحالېږي دې سړي ته چې کوم لګیږي په بادشاهانو پسې او په حکومتونو پسې. نو مسلمان بادشا دا حق دی په موږ باندې. دغه شان د هغوی سره خیرخواهي دا ده چې ته کشرانو ته حقوق د مشرانو بیان کړي. حقوق د مشرانو چې ګورئ د ده په موږ باندې دا حق دی، دا حق. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ بغاوت به نه کوې د مسلمان بادشا خلاف اگر که تا نه مال واخلي، اگر که تا سره ظلم وکړي. که ملا دله ووایي جیل ته دې واچوي بیا به هم بغاوت نه کوې. إلا دا چې تاسو ښکاره کفر وینئ او تاسو سره بې دلیل یو څو خبرې دي. ګوره د مسلمان بادشاه خلاف بغاوت نشته، مگر دا چې تاسو وینئ ان ترو په دې کار نه کېږي چې هغه وي او ده وي. کفرا بواحا کفر وینئ، او کفر هم ښکاره کفر، شک پکې نه وي چې یاره کفر به وي او که نه به وي. وینئ کفر ښکاره او تاسو سره په دلیل چې دا کفر دی. درې شرطونه دي. بیا ورځې پې نه، بیا به طاقت ته ګوري، بیا به دې ته ګوري چې صحیح شوه. دا درې شرطونه خو یو کس کې وموندی شو. اوس د ده خلاف وتو کې خیر دی او که شر دی، بیا به دې ته ګوري. نو دا د غټو علماو مسلې دي، ربانيين علماو. اغوی بدا خبری که، اغوی بدا فیصلی که. او زمان که گوز اغوی با معاشره که هر چه تا خبره سپارلی شویده دا وینو پا مسلو که، دا جیهاد پا مسلو که، او پا دی که طول مفتیان دی. او بیا برای شمولی سیب تو بی ایسی کسی لکه سڑه وز او دسو که او اغاخ نیوی نروز او دسی مات دی کنه. او دا جیهاد پا مسلو که با دیزان لمفتی مده پریدو یا منگ تا پتر نده. نو دی مسلو کی با غٹو غٹو علماء ترجو کی آغا علماء چی ربانیین دی اللہ والا جی آغا علماء ترجو کی چکو رے ما تا پتر باز آغا ملگری مزا پیجن ما آخر ایک چی سلفیت نو میں استعمالی و منگ سلفیانی و منگ اہل حدیث آغا مزا دی ما انہا جنن لی خبر جمعی پا خطبو کی و باچائنو پسی لی گئی حکمرانو پسی بلی گئی دا خلق با بلوکی دا خلق برا پاسی باچائنو خلاف دا طول غیر شرعی کارون دی. او دا دا مسلمانان و دا مشر سر خیرخواهی ندا. دویم ماوی دا مسلمانان و مشران پا دو قسمه. دویم دا مسلمانان و مشران سوک تی علماء دی. دا علماء دا پار خیرخواهی سا دا دا گوی قدر بکی، دا گوی احترام بکی، دا گوی دفاع بکی. او دا گشن چا گوی دا تا کم خیر خی، کم نصیحتون دا تا کی، کم دین دا تا بیانی، قال الله وقال الرسول ده ترخي منهج ده ترخي ده قرآن و حدیث باقی بانده بسه که عمل بکه مرست بکه ده ده علم ده سر بودریگی. و زمان که باز خلق وی مره ده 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 وی مولیان وی ده چاند ده و ده دیسی زحیران شم دیتا چی یو علم دین بیانه که نوال ایده ده جتب دین بیانه او تبا جی ده جمعه خودوه که، او تبا جی منگل منز که، او تبا جی مده بلنبه، او تبا جی جنازم که.
او بیا په دې کې غریب د دزې موري اولې چې دی جمعات له چاندم کوي او مدرسې له چاندیم کوي د دې عالم سره خیر خوایي ده ده د دې خیال ساتل سم چې دا علما لګیا دي زموږ د دین خیال ساتي نو موږ به راولګو د دې علماو دنیاوي چې کوم ضرورت دي هغه به پوره کوو پړک خدای ولاس نه خیږي کنه که نه خیږي دی ولاس نه هغه به دین بیانوي ولې د دې مولا خیټه نشتي دی به سهار ماښام تا ته ناشي ته به خپلې مزدوري کې دنیا به ګټې دی به تا ته ناشي ه ته به خپلې ښځې له ګټې خپلو بچو له به ګټې او دی به دقې شان ناشي د ده نه ښځې شتي نه بچي شتي نه شهوت شتي نه خیټه شتي دا څه خبره شو نو دم خیر خوایي کې دن راځي ولې عامتهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اخره کې سوي او عامتهم او د عامو مسلمانانو سره به خیر خوایي عامو مسلمانانو سره خیر خوایي څه ده وجهه ده چې هغوی دپاره به خیر خوښوي د هر مؤمن دپاره به خیر خوښوي کوم ځای کې په مسلمان باندې سخته وینې د هغه سره به ودرېږي د خیر خوایي ده د نصیحت دی یتیم کونډه غریب مسکین فقیر د دوی سره مرسته کول د بیمار سره مرسته کول د بیمار تپوس کول دا ټولې خبرې په دې کې دننه راشي ټولې خبرې په دې کې دننه راشي او نصیحت کول یو مسلمان په غلطه لار ویني نو هغې ته به څه کوې هغه ته به نصیحت کوې دا خیر خواهي ده ګورې بعض وایي د هر سړي خپل قبر دی دې کې خو څه شک نشي چې هر سړي خپل قبر دی خو تا نه به الله دا تپوس کوي چې تا دا پلانې ولیدو په غلط کار باندې تا ولې دته نصیحت نه کوو په موږ باندې دا ګورې لازم دي خو د اوس مطابق په موږ باندې لازم دي د وس مطابق چې موږ غلط کار وینو او د هغې څه وکړو د هغې رد وکړو او یو سړي ته ښه لار وښیو د وس مطابق که د لاس وس تېرسي هغه د لاس به استعمالوي که د لاس وس نه رسي بیا څه ده ژبه ده که د ژبې وس نه رسي په زړه سره به انکار کوي او دا وایي د ټولو نه کمزوری ایمان دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مسلمان دې ولیدو لکه په ګاډي کې روان دی سندرې اوري ده ته نصیحت وکړه یو مسلمان دی ولیدو نه هیچا پکې نهسې ږیره خري یعنی ګوره زموږ نه هغه ایماني غیرتونه هم کم شوي دي والله دغه شان به ناشي په چا پکې خپل انتظار ته او بل به نږدې کره کره مخ به خري سپاکي به دومره جرأت به ده کې نه چې هغه ته وایي جرور ګوره ستا دا کار ګوره حرام دی ستا دا کار ګوره غلط دی دا ګوره ته ګناه کې وی نه منلی وی نه منلی ته خو خپلې زمواري پوره کولی شي په ښایسته طریقې سره ښه په نرمۍ سره په دیره کې به سړی سړی ناشي هغه به سندرې لګولي په موبایل کې به اړې راړې دی به په هغه کټ کې پروت وي دومره په ده کې جرأت نه وي چې هغه ته ضرور راشي بلکه ته حرام کار کې ته څه کې یاره ډېر خلک یې ګوري ته به ډېرو پسې روان یې خیر خواهي څه ته وایي چې ته دا ووایې چې دا سړی دې بچ شي د څه نه د جهنم نه او چې الله یې بوزي جنت ته دې ته خیر خواهي وایي دا نه چې په خپل حال باندې پرېږده نه مسلمانانو سره خیر خواهي دا ده چې ته به هغوی ته نصیحت کې هغوی ته به قرآن او حدیث ښیې هغوی ته به د حق پرستو علماو بیانات لېږې هغوی ته به نصیحتونه لېږې هغوی به درسونه نه راولې هغوی ته به عقیده ښیې هغوی ته به الله ښیې هغوی ته به پیغمبر ښیې دا نصیحت دی د مسلمانانو دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د مسلمانانو خیر خواه به هغوی سره به مرسته کوي د هغوی سره به په سختو ودرېږي په سختو کې ودرېږي نو دا د دې حدیث وضاحت او مختصر او الله سبحانه وتعالی دې په موږ کې اخلاص پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی دا خیر خواهي په موږ کې پیدا کړي او الله دې موږ ټول د یو بل خیر خواهان کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له قرآن او حدیث باندې د عمل کولو توفیق راکړي انشاءالله پر روان درس کې به دا اتم نمبر حدیث نے شروع کو دا عبداللہ بن عمر حدیث تے هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین